السلام علیکم افغانستان بندا د نجيبي سره خو کې تاسو روغ او جوړ اوسئ نن لک په منډه منډه باندې راغله ما نه دا میوزیک د خبرونه وخت می اډیټ کوو دومره منګه وورو کنه کله کله راته احساس نه کیږي چې دا اوس منګه پروګرام لایو روان یو کنه دا لګم اډیټر سره اډیټ کوم نو خو دې کې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او هم دې سره زما د یلدا جان خو دا چې یلدا لري خبرو کې ځلګه سا واخلم سلام یلدا جان سلام نجیب جان خوش آمدید خوب هستی تشکر زنده باشی یک سلام به تمام بینده عزیز آرزو میکنم همیشه خوشحال سرحال و صحتمند باشین دوست عزیز امشب شام من نظر گرفتم به شما یک شامی کباب ترش برتان آماده کنم یک دفعه میرین نخنامیشه میبینیم بعد از میایم سر طرز تهیش صحبت میکنیم روش شامی لازمه مواد غوښه نیمه کیلو 200 افغانی زنجبیل پودر یو قاشق دنیا یو دستلس افغانی روب دو قاشق نارنج اوبه دو گیلاسه رومی بانجان دو دانه سور مرچ یو قاشق تور مرچ یو قاشق کورکمن یو قاشق غوړی د ضرورت وړ ها نو دا دوګره څومره کوم پیسو کې د خوړ تیاریږي دا څنګه تیاریږي بله دوستان عزیز ما اینجا گوشت داشتیم گوشت قبلا ماشین کردیم امروی گوشت یک عدد پیاز و چهار دندان سیر ماشین کردیم دوستان عزیز بعد از اینجا مصالحه که مثلا داشتیم مرچ سیاه نیم قاشق نیم قاشق زردچوبه یک قاشق نمک یک قاشق مرچ سرخ و یک قاشق زنجفیل خشک دوستان عزیز انداختیم بعد از اینجا مکس کردیم و حالا یک چند دقیقه به این مرچ و سیر را میمانیم یک چند دقیقه مرچ سیر به خود کش کنه بعد از او وادی آخر ما اینجا نارنج داریم نارنج هاوش را میگیریم قطع و نارنج دوباره اینجا مکس میکنیم در تخم پذیر روغن مندازیم روغن را میمانیم داخش هم مثل شامی کباب عادی که همیشه در خانه سرخ میکنین نمیره قمیره سرخ میکنین در غوری میکشین و همراه گشنیج بانجرمی پیاز دیزاین میکنین و همراهش میتونین نان پرکی بگیرین یا نان ساده بگیرین همراه نان و یا میتونین در پولیش کدام برنج ساده چلا و ساده هم صاف کنین میتونین همراه فامیل نوش جان کنین آها آها بسیار خوب سیده او تاسو معلومه را چې په دې کباب کې ګوره د ملک پیک یعنی دا چې کم قوت شو دی د ایره خو استفاده نمی کنیم نه نه شاو ایره استفاده نمی کنیم مطمئن هستیم نه ایره استفاده نکنیم که باز دیگه چیز جور شو باز بایسیش از ما می گیرین سیده خب یا هم د امید بهار سخه تشکری که و مننه که و چی اغیل لمون سر سپانسر دی او امده سرم غوارم چی د ایمیل خواهد سولار داشم با اجازی تان خب سیس سلام نجیب جان خم مریض هم دا ډاکټر یاسمین اډرس پکار دی ښه نو دا ډاکټر یاسمین موږ سره په خبرونه کې هم تاسو هم کولی شئ چې د هغې نه که پوښتنه لرئ نو کولی شئ چې ایمیل وکړئ ایمیل خو دې ډیلیټ شو ښه اوکی نجیبه جان چی ساعت چند این برنامه رابطیک تان را پخش می کنید روح الله نگزاد برنامه لایف می باشه لایف پخش شده ریپیتش هم پخش شده و اگر شما میس کردین شما می تانین که در یوتیوب چینل آریانا تلویزیون برین و اونجا ببینین دوباره خب زینب سلام سنگه نجیبه گرانی دیر خکولی خکولی خپروانه لری مننه او جامی دی هم دیر خکولی دیر جات هم مننه او بیا هم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سلامونه اونې کې لتاف سنه جب جانې او مستاس محترمه اشپز ته یلدا جان ته تاسو نه مسخته ګیله ده او خفه هم یم ما سو وری تاسو ایمیل وکړ چې زه غواړم تاسو سره نګدی نو ګوره ما ته مو دا قیمتي وخت لګ راکی او ما تاسو دفتر کې اداش هم پریخه و خو تاسو بیخي اول رانه ک بیا هم درته وایم چې سخته درنه خفه نه زمانه ما خفه کیګا زمانه زکه ما خبر کیږه چې نن موږ په دې موضوع باندې خپل ټیم سره خبرې وکړې نو زه د څه فکر کوم که زمانه هیر نه یا سبا یا بل ورځ موږ تاسو ګورو له خیره سیده یو ته یو چې دی یو بل قسم دی یو بل کس او مادر جان میګه مالی مستر دوست سره اونار ان شاء الله می بینم ار دوی تن فاطمه جان سیس او بیا هم سلامونه ونی کی هلی ګرای نجیب جان اما ایمیل ول زما ایمیل ول نه وای زه د کندهار سره په تماس کیم اتاولا خروټه اتاولا جان ګر اساس ایمیل راغی ما ویل کله کله کی چې خبرونه کې وخت نه پیدا کی کله ملمانی هغه خبرو کې موږ دومره بیزی شو مصروفه شو چې ایمیل ته می څورتو چې او ها خو دې کې دا ایمیل ما مخ نه دی تل چې سیلی کلیزا او زما مور وای چې تنن ډیره شایسته سوی لخه دا سوق دی نوري ولی لیکلی دی ها وای زه او زما مور وای چې تنن ډیره خایسته شوی یی لکه د تل پشان ستا ډریس ډیزاین او نور سټایل هم خاجي نور کوم سټایل نو زما سلامونه د پروګرام د هری د لاري
او دلاری حسین جان ته ادریس جان ته هادیه جان او ګران حارث جان ته وړاندې کاخه وړاندې مګم آی لوف یو نورا فرام اوسلو نوروی هاي آی لوف یو ټو ډیر زاته مننه د اوسلو ته مونږ یاد کو دا تاسو سونه ډیر خلک وی غټول ته ماسته سلامون ورسول ښه او نور ایمیلز به هم خبرونه کې شاملومه تاسو کولای شئ چې مونږ ته ایمیل او لګی هم د بندر خبرونه چې کوم فیسبوک باندې یا بندر چې کوم انستګرام اکاونټ دی هغه تلې شي هغه ته مونږ خپل کمنټ پرې خودلی شي او نن ډاکټر یاسمین خبرونه کې لرم او عظیمی سیول خبرونه کې لم سره ملمد تاسو ملون ته هم جواب ورکوم نو زر ولر شي او قوت شو دی واخلی یو ګلاس وڅښي او طاقت واخلی او به تر شي جن موضوع باندې مونږ او تاسو خبرې کو در ډاکټرانو سره نو بندر د نجيبي سره او بریک راغلاس خبرونه بندر د نجيبي سره خو کې چې تاسو ټول روغ او جوړو سيګي او مونږ سره زمونږ د خبرونه زمونږ ډیره خاصه ډاکټره لایقه بایستداده واکنچ مونږ په بیاړو چې داس ډاکټر په وطن کې مونږ لرو ډاکټر یاسمین شراغلاس ډیره مننه نجيبي جان او خپل احترامات د ډاکټر بزمي صاحب ته او دغه تم الدا جان ته ټول ساسو لینک ته وړاندې کوم خو دې خوشاله او آباد لري ډیره زیاته مننه نن موږ فایبرایت باندې خبره کوو سیدا او اول بلش دا پیکیج وګورو بیا باغین ورسره شو بیا موږ د شاسمین سر پاغي باندې خبرې کوو فبروم یا فبرویت غیر سرطانی لرونکي تومورونه ته اشاره کوي چې پر رحم کې واده کوي دغه ناروغي معمولا د 25 کلونو څخه تر 30 کلونو مېرمنو کې پیدا کیږي خو کولای شو چې د سونوګرافي لخوا یې تشخیص او درملنه وکړو ډيري مېرمنې رحم کې فبروم یا فبرویت لري دا فایبر کولای شي د رحم په مختلفو برخو کې واده وکړي او معمولا په اندازې کې مختلف وي ځین وختونه دا فبروم یا فبرویت د درد او ناراحتۍ لامل کیږي غیر معمولې وینه د خزو او ځوانو انجنونو په میاشتنۍ دورو کې د رحم د فبروم تر ټولو عامه نه خدا کده غوینه دی وګدې موډل لپاره لاړ شي کې دی شي دی وینه کمښت او پمیاشتنې یو دوره کې د دردونو لامل وګرځي خدا عموما خطرناک نه دی او دی او چا ژوند ته ګواښ نه کوي تاسو باید پوه شئ چې د رحم فبروم یا فبرویت دقیق علت تر اوسه نه دی پیژندل شوی خو د درملنې اختیارونه شتون لري اوکی نو اوس اول بز د پښتنه کوم چې دا فایبرایت دی ولې جوړیږي نجيبه جان مخکې مده کې ول چې فایبرایډ چې دی تقریبا د 10 بزویم چې دا تقریبا د 40 نه 50 کلنې مېرمنې کې دا د 40 نه 30% پورې دی په مېرمنې کې چې هانګ تر 30% پورې او به په دیش کرنے کې تقریبا زتر مېرمن چې هغه په دیش فیصد اخته کی د فایبرایډ اوس په پوری کوم دونه تقاشو کوم خاص وجره ده پیدا شو چې دا فایبرایډ ول پیدا کی لیکن زتر مخکین په دې دغه دي چې زتر د استروجن پروجستون چې غیر منظم کی یا بیان لرشي یا لان او ټیټراشن دغه وچنه د فایبرایډ پیدا کی کتا سو ګوري فایبر ته فایبروما مایوما ورته وي د دې څلور فایبرات مختلف اقسام لري اول فایبرات دي هغه سبمیکوزل فایبرات دي هغه د رحم د اشان اخواته نه پیدا کیږي لکه نری دغه چی دي کنه یو برخه ده نو هغه هم د سبمیکوزل بل چی دي انټرامیرل فایبرات شو ته وي انټرامیرل فایبرات خپل رحم کې کتا سو ګور د برخه ته مایمیټ شو ته وي هغه د وخت نه جوړ شوی خپل په رحم کې تقریبا سموث مسل فایبرز لکه دا پلس وخت چې ډیر دی مسلز فایبرز نو انټرامیرل فایبرز چې خپل په دې دغه کې پیدا کیږي وخت کې نو هغه زتره چې دا پیدا شي دا زتره دا چې درس شي نه پیدا کیږي په دې اوس پر نجيبه جان کوم خاص وجه نه پیدا کړم دا خو د یو وجه دا نه ده دا وی چې کوم هورمون دا هغه چې راځي کلاټس چې هغه د بلډ جوړیږي او د وینې هغه او هغه کله هغه نشي د منځلار نشي حرامیاش نه نه هغه انډومیټ هغه ته موږ انډومیټس هغه بل و دغه دا به هغه ته انټرامیرل فایبر دای چې کله غړي ته روان شونه هغه دنه په رحم کې هغه د رحم شکل هم غټيږي هوا هم اسونه زده
وای چې دریم شکل ته تغیر ورکړي بل چې د سبسروس فایبرور ته هغه د رحم نه بهر طرف ته کیږي سبسروس فایبرور چې د سدي چې به تر هغه بهر ته وزي نو هغه رحم ځان شکش کوي لیکن هغه د سدي ست او ارز جانبین لري ځکه چې هغه د هغه فایبرور چې کوم د رحم نه بهر ته رحم نه بهر ته هغه د سم دغه د فایبر لکه د نن چې دي سبسروس چوته وي دا غي د وژنه بهر جوړيږي به سبمیکوزل فایبرور چې دی هغه خپل د نن د انډومیټیم د خوانه د نن په ایټران کویټی کې جوړيږي لکه تاسو ګورئ رحم خپل درې برخې لري یو سب میکوزا ته یو مایمیټریم دی انډومیټریم دی دغه وژنه د رحم چې دا کوم متاسمه مخکې ویلې نجیب جان چې د استروجن او پروجستون د هورمون د لیول نه زیاته ډاکټران دا فکر کوي چې دا فایبرور پیدا کیږي یو پیډینکلیټډ فایبرور چې هغه خپل پر رحم کې پیدا کیږي د سیلې کده زخه غونډي به نری شانتي او دغه لري سیستم لري د فایبرور ستونزې دا دي چې خصوصا په نواده کړو کې جن کې شي ازاتره زمونږ جنګ چې فایبرور پیدا شي ډاکټران ډېر ځتی رہی چې دا لیکن هغه هغه وخت د پریشانې خبره چې کله د شپږ سانتي متر نه بالا لاړ شي لکه د شپږ نه تر لس سانتي متر پورې قابل تشویش دی که دا غي نه لکه یو سانتي متر د 5.6 سانتي متر پورې شي لکه هغه کوم دغه پورې وختي خبره نه ده نو هغه په دوا ازاتره ډاکټران کوشش کوي دا په دوا کنټرول کړي هغه دوا باندې کیږي دوا باندې کیږي ځکه چې تر دواګانې ورته ورکړي هغه مختلف هورمون لکه زتره جنکو وزن جنکو ته هغه نشي ورکولې نو هغه جنکو چې زتره فایبرور ولري زتره په خېټه کې ډېر شدید درد راځي او دا خاص کل د مریض کې مریض واسه د سپوزو کې ډېر در او وینه شي غیر منظمه شي کله ډېر راځي کله کم لیکن زتره وینه ډېر زتره راځي او خو سن هغه موږ چته وي چې قسم درد پېښ غوندي چې راځي په خېټه کرامپس کېږي پملای هم دردی او ځنه وکه دومره خونیزی زیاته شي لکه کلاټینګ چورته ویو باغه پیدا چې دا مریض چې خپل دا هم زتره ځنی مریضان پکې کانستپیټ کی لکه قبض کی او هم کله چې فایبرور کټې ته روانې خپل شي ادرار باندې ډېر مسانې باندې ډېر فشار راځي نو مریض بار بار تشناب ته ځي که هغه پرېګننټي او نان پرېګننټي او بل ډول نه ځي که تاسو د شل کالونو تر 50 پر خبرو کنو اکثرا چې کوم انجونې چې هغه واده نه کوي کنه نو هغه کې جدا سمټمز ښکاریږي د فایبرایډ کنه نو دا راته وایي چې دا فایبرایډ دی تاسو وخت ویل چې دا ډېر خطرناک نه دی او سید دا ډیر خطرناک نه مثلا ما او تاسو یو رزمخ کی کلم خبرې کوی تاسو ما ته ویچ لکه دی کی ډیره مشکل ده 99% دا سرطان یا دغه خطر نه لري سید خدا چې ماشومان یعنی کیږي نه کیږي په هغه باندې څه تاثیر لري نو دا غي و د دې وجه په دایم چې زتره خلک وي چې هغه مېرمن چې زتره تقریبا ودونه نه کړی دا کی فایبرور ځتی ځنه وکي فاميلي هیستوري ولري لکه خپل فامیل کې چې دا غلري دا هیستوري فایبرور ولري او هم هغه مېرمن چې غیر منظمه د لکه د کانټراسپټ پل چې استعمال ای لکه د تداوی لپاره چې ماشومان نه پیدا کوي هغه د وژنه هم د هورمون کې امبالانس راځي هم کې دشي خو لیکن زتره په سو نه نواد کړو د لپاره زیاته نه دا نه هغه اوس پورې کوم خاص سي دغه وژنه د ماشه سماوي چې د استروجن پروجستون د سایکل کې چې تغیر نه نه داسې نه نا واده کړي خزي کا فایبرایډ لري یا جنې کا فایبرایډ لري آیا دا خطر شته چې هغه بیا موړ نشي جوړې ده نو هغه ته تاسو نجيب جان اعظم څخه چې تاسو ګور کې یو جنې ځوانې او هغه کې رسولې کنه نو هغه کې زتره باید دی لا شي ډاکټر ته چې ما واده نه کړې تلویزیونی ماینه ورته وکړي کله چې تلویزیونی ماینه سایز معلوم شي که او کدا یو دا ستونزه په هغه کې دا وخراج چې کړه فایبر د 6 سانتي متر نه جګي نو هغه ما هغه عمل نشي غسه او د شپګ نه شپګ لکه 5.5 دوی نو به دا رسوز دا چې دا باید کوشش وکړي چې کله واده وکړي باید خپل لغه ماینات چې دی خاون ته وځي چې موږ خو مشره سنتي مشره ده نو هغه وکه به یو رکوټ است د ګډري عملیات نه کول چې تر کانټرسپټل مانځي کنټرول کیږي لکه دا غني د خوشي د وګانې شې دي هغه هم ځوان جنې استعمال شي لیکن به متاسفانه سنتي مشره لرو که هغه خوشي دوا استعمال کړي زتره خلک نور نتیجې ته کوي او بل زتره میرمن چې هغه زتره مریضي غیر منظم مشي به زتره لوپا چي شي مشوم دغه زتره په دوران بارداري کې د ډېر غټي هورمون ریزه لکې په او بل دا کول شي چې موږ ته مایولایسس ویو یو کرای سرجي د چاغه خپل د فایبرور دغه نه دی د ویني سپلای دغه چي دي هغه په دغه باندې سوزي چا کټکې چې هغه خپل فایبرور ته دغه ون رسیږي لیکن هغه میرمن ته لکه د وزونان جن کو ته سوزه دا چې زتره دی رسولي فایبروم ولري نو بای ضرور ډاکټر ولادیونه صحیح ته ورشي چې هغه د هغه مخنیوي وکي او یعنی دي مشکل نور زیات شي زبا د یو فیسبوک خواته زم طرف یلدا جان امیرم قارونجا استاد هستن
امید بهار چی میگه؟ امید بهار میگه که جوس بسیار مزه‌دار است بخورین، برای ما فراوان نکردین. خب بله اینه پخته کردیم دیگه، دالت پخته نستیم اینه به این شکل سیکم؟ خب به این شکل خب فیسبوک خواهد ازم پمند نمند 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 شهزاده هستی پای سلام نجیبا جان، امید که جور صحتمند باشین، تشکر از برنامه خوبتان، همیشه موفق و سربلند باشین، تشکر. خب عبید الکوزه لطفاً دا پشتنه می جواب کهی دا گلبدین مرکه کلا نشر لکوی لطفاً لطفاً دا سیده چی دا وسم چیز پا من نمانه راغم زی دا گلبدین نای پخبروان آغا می ایڈیٹ کولا نو که کما حدیثه اونیش انشالله راتلون که دوشنبه تا با دو گلبدین نایب خبروانه تاسو گوری. نیلوفر وای سلام نجیبا جان، قند باز هم با تعقیب برنامه های تا برنامه هایت برنامه بندار هم یکی از برنامه های دلچسب و جالب است، به امید موفقیت های بیشتر ها راست راستی دیشب هم کامنتی مرا نخوند. نیلوفر جان اینه خواندم امرالله مشرمی سلام و احترامات مرا قبول کنین، چی یک برنامه زیبا و قشنگ، تشکر امرالله. سلام خوب هستین، تشکر از برنامه آلیتان زهرب عظیمی گفتم دما. شراغلاس پرونه بندار ده نجیبه سره او واقعیان منگه ده کباب خوڑه دیر خونده اوگا یالا جان برما بگو که چی رایقه مزدار است ما گنه دیر مزداده دیر یالا جان بسیار شامی کباب در جای خودیم لیکن خیلی بسیار مزدار هستن. ما در پاکستان زندگی کردیم لیکن وی خیلی دستایت برکت شود دستایت لیکن خیلی مزیدار است. تشکر زنده باشین. اما نارنج که دایی مفتن نجیبه جان برازی یک مزی خاص میده. آه نارنج چقدر دمید و این فصل نارنج هم است. بله بله بازگادی میتونیم برنج سفید بکنیم؟ بله برنج چلا و سفید هم بیشتر گفتم برای دوستا که چلا و سفید هم میشه که دزیدم. فکر نبود، فکر ما دیگه دارید نمیشه برنج هم میشه دسته یه نبود خوام ما میشه که ما خود پسان کور میکنم یک دارکتر ما بالا ششته از خوام ما که اینجا کدام چیز میخوریم و در میگیره بیچاره خود زن دو زن داره نی باز خانم که نا وقتم میرم بیچاره برکنانم نمیتم امو پندار تشکری کنه که برای می دارکتر سر منان میتیم دو خزی لری گنه؟ تو خواه زمانگا دارکتر ها نمیمالا زوالی همچه نعمتی یادم نعمتی نه پیدا کم میخواه خب وزارت وای چی چنگا زمانگا انجونی کولی جی چی ده فایبراید یا خزی کولی چی ده فایبراید نه جلبگیری اونیس نجبا جان اول با در دوانا انجونه کستن ببتا لکه کمی چی عمل اخلی در غیستون زویو ما زیاده جنگزی چی فایبرار لری اقیه تا دیر زد خون ریزی نو اقیه زیاده را بیچارگان پا کمخونه اخته کهی نو کلا چی او زوان جنگی پا کمخونه اخته کهی اقیه به دیر زد سرطه ایسی هست که زیاده را پا تعلیم کم دقیق کم در سبق که هم زیاده را در حافظه خرابی تروانی نو کوشش بکی چی اقیه جنگی زوانان جنگی چی دی دمیان دنیا خواهش کنم چه کم دغدغه سون زودی با دکتران تمام راجع او کیوتا. زیرا چه د زنکی خزتر خبر میان تو نشی ولی جدای جدای سون زلر ما. The fibroid symptoms سری نخی سری. د تو نه خدا د چه کلاشی. د پیغلو نیون د پاره. د پیغلو کرد پاره خو میدل ری آگا به مساله حل کی. آگا به دکتر تبوزی. د پیغلو نیون د پاره مگر. د دوانه سمتون یهو دست فرق نلری. زیرا آگا جنکی جنی چه کلا مرزی رازی هزی رازی او خیت که دیر زد درد رازی دیر که پیش کند رازی. وینا غیر منظم ای کلا یوز لدیر راشی کلا کام راشی یوز لدیر غزت قطری قطری این رازی او زیتر پشاکی ملاکی دیر داد رازی و هم کلا چی باید بار بار پدی او همین خیط کسانی وقتی قطری دو تروانه طول نزد اوامل داشی زکا چی رحیم قطری دو تروانه نو خیط هم زیلا پا وقتی پرسو پیدا کهی او در طول نزد داده چی دی امیشا تشناب تا دیر زرزرزی
او یو خاص دغه وجه دا چې زتره د زنی مېرمن چې دا جنکې نه چې دا کم زتره وتراشي زتره مشکل ته لګزنه وکړي ګردو هم پیدا کړي شي ځکه چې ځکه د هغه کم خونی او بیا زنی د کټول نه زیات دغه چې په وینا لکه شکل وجود نه ناراضي هغه کله زیاتې کله کمي لیکن زتره قطره درد سي لکه موږ چې پښتو کې پېښ غوندې وکړه کرام شي ورته و نو هغه شان درد پرځي صحیح ده انستګرام کې مونږ ته چا کمنټ پریښه ده پرویز شیرزی د ستاسو نمبر غوښته ده کنه به خپل نمبر هم را لګلې وای ډاکټر صاحب شیا ده تم نو ګوره نو چې نجیب دروغ وای وای کني نو زما نمبر ولا ورکی ډاکټر صاحب دې ماته کال وکي یو خطر خبر ده یو زما د ساسو تلویزیون نه خوښته چې زما شخصي شماره نه ورکی مریضان ته مریضان نه هغه شخصي شماره ورکړي واغه موږ غریب د وظیفې نه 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 هغه نه اوساسو تاسو ته تاسو مونږ ته ایمیل راولېږي صحیح ده زه به تاسو شماره اخر دی نجيبه جان د ټیم کم ممبرز دي چې هغه دې تر نجيبه جان اجازه راکړه خیر دی دې شماره ما ته راکړه زه به ورته هغه زما دغه ورته زنګ وای ادرس شو کې کوم څه نشي تاسو دوباره زحمت کوي هغه ته به دوه سترګو زه خپل شماره ورکوم ورته به دې زنګ وای را دي شي او بل زتره مریضان دا ګیله لري چې ډاکټر صاحب مونږ ډیر مشکل باندې پیدا کوو لیکن متاسفانه زه کوم فیسبوک نه لرم چې په افغانستان کې نو بس دغه د غمین او دغه د جماعت ساسو د برکت او د نور تلویزیون د واجنه راسی ډیره ځته مننه نقیب الله نظری وای چې سلام نجیب جان برنامه ته خوشاین دست تشکر زنده باشین سلام نجیب جان و با همکاران حسیب الله سروری هستم از چاراهی قنبر برنامه شما سیل دارم موفق باشین نجیب جان تشکر ده ده لحظه زکر ده اشاری ورکم یکان لغتار من نمیتونم پرونانس کنم بازی تو تکیمی کنم باز یکم ذره همکاری میشه بله ها خب سیده او دلتا یو بل کامنت هم دهی دبا هم او آیمه فروغ کریمی وی مرس مرسی از شما نجیب جان کمی دری حرف بزنین خو کمی داری زیاد داری گپ میزنیم سایس خب دکتر صاحبی اوست داره تو بایی چه جلبگیری مثلا مادر چه دویلی چه کمو خبرو تا باید اینجونه پا موکی دو واده نمخی چه آغا دی فایبراید د ټول نغټ سنز چې دا په دغه مېرمنې چې عمل اخلي دغه بزګ چې واځي کول مریضان دي ته باید خاص توجه ورکړي کله چې فایبراید غټي وروته روانې نو هغه زتر بار بار ماشومان ځای کیږي او ځینې وخت چې فایبراید شپږ سانتي متر هغه په عمل نشي اغستلی نو کله چې یو د دې نه ټول نه از دغه جلوګری موږ خاص نشو ویلې مریض شي نشو ویلې ځکه چې دې کوشش وکړي کله کې د فایبراید باید کوشش وکړي کانټرسپټ پیلز ما خوشي دواې استعمال کړي ام زتر یو کوټ سرجری ورته ما مکټ می ورته و هغه زتر هغه مېرمن ته په کار کې کوم وادي نه کړي وادي کړي او بخې ماشومي نو هغه یو دغه معنی باید خاص سرجن معنی چې په افغانستان کې باید او لپاروسکوپي معنی هم کولای شو لیکن د ټول نه زیاته اوس د مایل سرجری د ډیر زت اسانه سرجری ده خو لیکن متاسفانه افغانستان کې نشته دغه فایبر اغه یو کرای سرجری ته وای په مایلوسس باندې هغه خپل د رګونه شدید فایبرډ کې هغه کټکی هغه د وینې دغه نه دوره د خطرناک نه دوره خطرناک سونه چې ما مخران کوم نو هغه به هغه خپل فایبر شینګ شي لیکن قابل د تشویش هغه د چیزه تر جنکی شدی باید کوشش وکړي چې دغه غیر ضروری کانټرسپټ چې جنکی کار څوک باید استعمال کړي تر ډاکټر هم ته لکه ځنی وخت کې پی سی او یا کوم ستونزې لري نو د مرزي غیر منظمه دي ته خوشي دوا غان ورکي نو باید هر ډاکټر باید یو مریض ته وشي دا دوا چې خوري او ارز جانبي لري لیکن متاسفانه افغانستان کې دا غي ډیر نشته دي نو د فایبر او سپوري کوم خاص وجنه د مالو مشو چې دې پوهیږي او کوشش وکړي چې زتره کې دې زتره خپل غذا کې تغیر راوړي زتره ډاکټران وایي چې باید خپل غذا کې سپورت وکړي او کله کم خونې سبار یا ډیر شدید درد دی باید ډاکټر ته مراجعه وکړي دوا ورته ورکړي صحیح ډیره ځاته مننه راکړه صاحب خیر سي کور دی ودان مننه او ام دې سره دمی خواته زو بندار د نجبي سره پرونه بندار د نجیب سره او استاد عظیمی سره ما سره ناستی او
نن یو بل ډیره مهمه موضوع زکه چې زمنګ تاسو په افغانستان کې چې د دې ډیره زیات ارتل چې باید خلک کار وکړي صحیح ده او په یوازې سر باندې هیڅ کلم څوک یو ځای ته نشي رسیدي تر څو چې یو ټیم دا غي سره یو ځای نه یا یو ټیم ورک نه لکه ما زما سیستم ته غي پرون څه خبر وکړ نو ما ورته ویلی چې کله هم یوازې نجيبه دا بندر خبرونه نشي کولای چې دی زی ته ورسې لکه کمزې کې تاسو ګورې د دې شاته ډیر یو غټ ټیم دی زما ټیکنیکل ټیم پروډوسر ډایریکټر اسیسټنټ اشپز او زما میلمانه د دې ټول نه بغیر نجيبه هیڅ هم نه ده نو ټیم ورک باندې نن موږ خبره کوو دا پیکیج ګورو بیا به تر اسانه کیږي د یو ټیم په شان کار کول د مختلفو مهارتونو رامنځته کولو یو په زړه پورې ترکیب دی په ټیمي کار کې کارونه ټول یو بل سره تړلي وي او په آخر کې بریا ټول ټیم پورې اړه لري په یوازیتوب سره کار کول په اوږدمهال کې هم هیڅوک شخصي او سوداګریزې بریا ته نشي رسولی یو متمرکز مدیر باید په دې پوه شي چې هغه د نورو په پرتله کارونه په سمه توګه نشي کولی او که هغه وغواړي چې اداره یې وده وکړي نو مسؤلیتونه باید لایق او کارپوه کسانو ته وسپاري دا کار کولی شي چې یو ښه کاري زاره مستکړی او کارکونکو کولای شي نوښت وکړي او نوې نظرونه شریک کړي اهداف باندې تمرکز دی او مدیر تر ټولو مهمه او ارزښتمنه دنده ده ټیمي کارونه سره کولای شو ډیر ستر لاسه کړو او په اسانۍ سره خپل اهداف ته ورسیږو کله چې یوازې کار کوو نو جرأت نشو کولای چې نوې نظرونه پلي کړو که زموږ نظر هر څومره په زړه پورې هم وي خو په ټیمي کار کې پرته له کوم ډار او خطر نه کولای شو نوې تجربه تر لاسه کړو او نوښتونه وکړو دغه پیکیج زمونږ همکاران تیار کړو ازمه صاحب اول خوش راغله ستړي مشي مننه نجيبا جان تم ستړي مسه به دې دونو کوم کباب خوګو ډیره مزه ده سلامونه نیکیل تاسو ته درنو او عزتمندو قدرمنو کورونه ته او ریدونکو ته لیدونکو ته ټیمی کار یا ټیم ورک څه اوس دغه ټیم ورک څه ده د انګلیسي کلمه ده اصلا دواړه ټیم ورک دواړه ورک او ټیم دواړه انګلیسي دي اما لو بس چې دا مهمه ده په د مدیریت په برخه کې د اروپونه په برخه کې د کاروبار په برخه کې تجارت په برخه کې دا بيخي مرسته ده ټیم ورک زه یو خبرو کوم ما دا سبجیکټ راوخه سو ما تاسو زنګول چې موږ باید په دې باندې خبرونه ولرو دا غي وجه دا و چې ما خلک لیدلی چې په یو مسله کې په کلونو کلونو کار کوي سیدا او اغه اغه لاس کاله لکه مستقیم لکه لکهونه مستقیم په خپل مقام کې بهر روان راشي که خزان نو هیڅ پیشرفت نه کړي او هغه نه چې پښتنه وکړي چې مثلا څلا سره وړن لري او لاس کاله کې دي مسله کې کار کوم پینځه کاله کې کار کوم سلور کاله کې دلته کې ما کنه کوغه نه لاس راوړنه یا امپروومنت په کار کې ځکه چې په هر مسله کې ورس پر ساينس ترقی کوي ټیکنالوژي ترقی کوي باید هر کس په هر مسله کې دغه مخ په وړاندې ولاړ شي نو ځکه ما غوښتل چې باید دا ونو کوم چې ډیر خلک نجيبا جان دا خبره کوي چې ګنې ما په افغانستان کې د اروپونه برخه کې ډیر کار وکه و ما را میوړل مسلک میرا وړ مثلا مشهور مې کوم محبوب مې خلک ته مورکو ده کورنۍ ته پرسنې کې دا خبره لاس کله کې چې مو پرسنې کې دا کار کو خلک ته ورمعرفي کو اصل مسله دا نه ده اصل مسله دا ده که دا رسنۍ نه وای او له ما سره لاس نه وای ورکړی او زه نه وای چې له رسنۍ سره مې کومه کړی وای اروپونه به نن په افغانستان کې دونه موټ او پراخه نه وه دونه به سره سنه پراخه نه وه په هر حال ټیم ورک یا ګروي کار یا ډلیز کار په دې معنا ده چې زه له تا سره مرسته کوم یعنی دوه کسه درې کسه سره یوځای کیږي او مرسته کوي او یو کار ترسره کوي ریچارډ ټمپلر انتوني رابینز برین تریسی او د نړۍ په برخه کې ډېر د تجارت او بزنس کوچان یا په سره مربیان یا خلک چې په بزنس او تجارت کې مشوره ورکړي نظر ورکړي ټول په دې عقیده دي چې دی وکاس کار په هیڅ صورت دی د یو ګرو او د یو ډلې کار سره برابر نه ده یو ډله کې کار په یو ګرو کې کار د یو کار انرژي د یو کار قدرت د یو کار نتیجه او زر هدف ته رسیدل هدف میکنه خو دا مشکل زره منګه افغانان خو یو بل بدی راځي کنه موږ څنګه یو بل سره کار وکړو لار غرانی ولې د نجيبې تر دفتره وو موږ متاسف نه تر نجيبې د بندارا د نجيبې تر بندارا موږ متاسف نه پر ټیمي ورک باور نه لرو ها موږ د سې روزل سوي نه یو موږ د سې تربیه سوي نه یو پر اکثریت وزارتونو کې په اکثریت ریاستونو کې په اکثریت بنسټونو او مسؤل شرکتونو کمپنیو کې متاسفانه رئیس په لار رواني ماون په بل لار رواني ماون په بل لار رواني مدونانه مدیران په بل لار رواني او ما غدا چې موږ له اکثریت بنسټونو نتیجه نه اخلو اگزاکټلی مدیر مسائلونه نتیجه نه سو اخسي او دا ژوند
او د زندگی په نور نړۍ کې کار دا خوري خوري غوړي مثلا د سونی کمپنی سی او د اپل کمپنی سی او د مایکروسافت کمپنی سی او په هفته کې اوسل شل ساعت کار کوي په شپږ بجو د سار راځي د مخسر په تو بجو نه بجو له دفتر وځي د موږ رئیسان څه کوي لس بجو باندې زنګي دغه سي دغه سي را روان یو په دوه بجو زومبای کی په دوه بجو بیت رواني په دوه بجو بیت رواني د میاس په اخر کې ټول شان خراب وي ذات یو کارمند منفکه بل منفکه بل بیا وکه بل بیا وکه نتیجه بل خراب شرکت سقوط خو زه فکر کوم یو د رئیس خبرم ده بیا بیرته راځو د ټیم ورک خواته کنه عامو دفترونو کې چې کوم ځکه موږ تاسو کار کوو کنه د دې خبر تر اعظم چې یو خو ټیم ورک یقین لري یا هر څه چې دی کنه زه فکر کوم چې سهار نه تر نو مثلا سهار 8 بجې راځي تر مازیګر 15 بجې پوری بزی راځي د دې هغه څور ته وایي چې هغه مینه لري هغه اشتیاق لري چې باید څنګه نور مخ په وړاندې لاړ شي لکه زه تاسو خبرو کوم د څلور کلو نوم چې زه تلویزیون ته راغلم خو چې هر کال یې خپل لکه زه چې نن دا پروګرام کوم ما ته دا معلومه ده چې یو کال وروسته زه دا پروګرام ګورم ما ته په دې کې ډېر کم یعنی معلومه ده خنداوم هم درځي کنه خنداوم هم راځي زفونه لري کنه نو ځکه چې ما د تیچ څلور کلو اوسه پوری همیشه زه تلاش کوم زما په افغانستان کې یو شی لیدل او هغه دا چې هر سړی د خپل ځان نه ډېر دات متاثر دی او هغه دا وایي چې دا او هغه یو وجه چې پرمختګ نکېږي د ټیم ورک خبره کېږي عظیم صاحب زه تاسو نه سوې پښتنه کوم زمون خلک دا وایي چې یو ټیم نه مثلا تاسو زه یلدا یا زما پروډوسر یا راځم یو ټیم یو صحیح ده یا کیمرامن بخشي صحیح ده نو دې کې دې شي چې بخشي کیمرامن دا وایي چې نه زه په دې ټیم کې خپل سلفي صدا ورکم نو کریډیټ خو ټول نجیبې تزي یا یلدا تزي یا عظیم صاحب تزي په سکرین باندې راځي زه ولې خکارو کوم دا شي دا غلطه خبر ده زه باور لرم که تاسو مدیر یا منیجر یا د چم ټکون کې پروډوسر دا سبا ته چیرته زی او بل تلویزیون ته او ورته وایي زه د نجیبې د خبرونه پروډوسرم دا دا به تاسو الته څوک نه ورته وایي ته نجیبې هغه وا هیرو په اسلام ده الته ډیر راحت وایي ښه ته نجیبې خبرونه کار کو یا مثلا یو څوک راځي وایي زما د پروډوس فلم کې کمره ونی کړي دا خو ګوره دیوډاس خو پالت چا کوته کنه چې تا رښتیا ته کار کړی یا مثلا د باغه کې دیوډاس خوشارو خان هغه سه جایزا واخسه یا هغه کاپ واخسه کنه اما ته په خپل انداز ته سام لري نقش لري دغه کمپنی ته ته وایي دغه کس په دیوډاس فلم کې کمره چلاوله یو مورد بل مسله څه ده تا د انګیزي خبره وکړه د تیمور کې او تر ټولو لوی ګټه دا ده چې تا ته انګیزه درکړي ته په تیمور کې راځي او خلاق کېږي با انرژي کېږي نوښت کوي هدف تر زر رسیږي او تاته انګیزه پیدا کیږي ګوره زه په یو کار کېمه د سنې سبا ته به مثلا بیا مشکل پیدا سي زه به یو ټوک وکړم ښه ټوک خو پیږي کنه زما ته سفر همیشه کوم منزل ته رسیدلو وای درې کسانو پنځم منزل ته رسیدلو ښه کې دې څلورم منزل کې دا څلورم منزل کې تیار وای درې کسانو کار کوي شروالې کې بیا نو دا یو کس راته بیا لیوستا ښه دبل کس راته لاینه اچو ښه دبل کس راته بیا ته خاور په اچولا په دا ورځ دغه لاین اچون کنه راغلی نو دا یو کس بیا له استله دبل بیرته پټوله زتی داخل کړی دي زات څه کوي ډکی یو بل ډک وای بس مو هغه کو هر څوک خپل کار کوي نو دا چې موږ افغانستان کې زیاتره دا کار دی دلته چې موږ ته فکر سا څومره مهم دلته د غلین اچون کې باید دي که دا لین اچون کې نه نو خو هغه په فیس بوک ګټ نه کوي بیا له باسي بل بیرته ټکی کلی لین تیمور کې او لین اچون کې براسي بیا له وباسي بیا لین واچي بیا په بیرته پټ کی دي ته وای تیمور او دا برق بیا کې به نتیجه ور کوي کنا سي خوري وا دا کس مجبور دی بیا له وباسي بیا لین واچي بیا پټ کی بیا ته چرښ د مینه زبد عظیم سم ته چې څنګه وکړو موږ خپل ځانونه په خپل موټیویټ کو څنګه وکړو موږ د خپل ځوان نسل چې د یاغه خلک چې هغه شپه ورس کار کوي زحمت باسي خو نتیجه نه ورکې دا غي د ذهنونو د مایند څنګه جوړ کو چې هغه نواوري ولري هغه دولت چې یو دفتر کې په یو رس ارزه کې کار کوي یعنی هغه دا وایي چې زه یو کال وروسته وګورم نو زوګورم چې ما څه لاس راوړنه لرم لاس راوړنه دا نه چې تاسو کې ایوارډ درکې تقدیر نامه درکې حق پلم سړی وایي چې ما څه زده کړه دا زده کړه ډیره زیاته مهمه ده کنه نو که اوس دا وایي ما چې زه ما شل کال کې په یو مسلک کې ما او زما د کړو وړو نه یا زما سی وی کې یا زما چې کوم کار کوم هغه کې نه کاریږي څه فائدن لري لاشي د مو اخلي برو
شراغلاس فرونه بندار د نجیبې سره او خپل موضوع باندې خبرې کوو. یو ایمیل راغلی دی، زه به وایم تاسو به جواب ورکوئ. دا به یو ټیم ورک دی، ته موږ وایو ټیم ورک. صحیح ده، ټیم انسر. او ټیم انسر صحیح ده. زه ایمیل وایم او ګورو چې زمونږ روانشناس استاد عظیمی صاحب څه جواب ورکوي. نه ښه ټایټل یې تاسو به خپل وګورئ، ښکارېږي تاسو ته؟ که ښکارېږي ماته ووایئ، کیمره کې ښکارېږي؟ ښه. بسم الله الرحمن الرحیم. ښه، لیکلی دي چې دا ټایټل یې زه نه وایم. وی وایم ټول وایو نو هغه محرمیت ده. نجیب حافظ او راشد خان ښکلې جوړې ده. سلامونه. ښکلې جوړه ده، ښکلې جوړه ده. ټیم ورک نوګه، ټیم ورک دا فائدہ لري چې ته غلطي وکې به تا خپل او اوریدونکو پوسټ خبر چي ده. سلامونه نجیب جان، زه احمد يم او له وردګو وردګونه ایمیل کوم. خورجان استا پر راتک باندې زمونږ رسنوی کې مثبت بدون راغلی، اوس نور افغاني رسنۍ ستانه زکړه کوي. دغه خو هیڅ شک نشته. او هیڅ او هڅه کوي چې ستا په شان انجونې وروزي. نجیب جان، ته اوس په افغانستان کې د ډیر انجونو هیروي. کم یو سلمان خان که شاروخ خان؟ ټوکی کوم، ډیره ده مننه. نجیب خان. او نجیب خان، ښه، زه درنه یوه پوښتنه کوم، هیله ده جواب یې راکړئ. تا زموږ دومره صفت وکړو، زه مجبور شوم چې دا ایمیل باید ووایم. ښه، نو جواب یې راکړئ. داسې ویل کېږي چې ته او راشد خان یو له بل سره واده کوي. آیا دا خبره سمه ده که نه؟ بیا سوالیه نشان دی. ته او راشد خان دواړه زموږ ستوري یې، او هیله ده چې دا خبره وشي. ښه، دا خبره وشي عظیمی صاحب. او زمون دو ستوري یو لبل سره واده وکي. صفات خو چې څونه تازه ما کو ډیره زیاته مننه. او زه په دې باندې خوشحاله کوم چې نور رسنۍ هم کوشش کوي چې داسې خبرم ولري، او نورې ښایسته ښایسته نجونې بااستعداده افغاني نجونې چې دي هغه رسنۍ ته راځي او داسې خبرونه مخې ته وړي. دا ډېره ښه خبره ده. او دویمه برخه به زه جواب کړم. اول خو موضوع ده به عزیز. اول خو ډېر خوشحاله یم چې خپله د وردګ ورور هغه ته باید اول سړی هغه وکړي چې د ده ګوره د ده دغه خبرې دغه تحلیل خپله ګوره ډیر هغه ده ډیر په اصطلاح پوخ ده. ګوره دا تحلیل یې که نه، ځینې تحلیلونه او ځینې کامنټونه او ځینې تبصرې او ځینې لیکنې ډېرې په اومه پیړۍ کې معلومیږي. چې کله کله سړی ولري، سړی فکر کوي دا کس په اومه پیړۍ کې ژوند کوي او اوس یوویشتمه پیړۍ ده. یو مورد دا یوه مسله چې یعنې زه خوشحاله کړم. دویم هلته په وردګو کې خوشحاله کوم ځکه چې زما تعریف یې وکړ. دویم دا چې په وردګو کې هلته حداقل انټرنیټ لري، دی کار کوي. دا دویمه درېیمه ښه خبره. او درېیمه خبره، مونږ به هم دعا وکړو، مونږ به هم دعا وکړو په ما وردګ صاحب دی یو اتڼ قرض د نجیب جان هغه په مونږ منتها. زه غواړم یادونه وکړم چې دغه جوړه یو شی ده چې راشد خان هم زموږ یو خوږ انسان ده، زموږ د زړه سره خوږ لوبغاړی ده، شیرین انسان ده او هیرو ده د دوی په اصطلاح. او ډېر افغانان پرې ویاړي، د ده خواري، د ده په مسلک سره مینه، د ده زحمت، دې کې هیڅ خبره نشته. نجیبه جان هم همدغسې درواخله ورور، په رسنیو کې، په مطبوعاتو کې، په کار کې، په جرات کې، په استعداد کې، په خپل خپل استعداد کې کفایت کوي. او اما یو مورد ده، زه فکر کوم چې زه یو شی راځي ووایم. نجیبه جان، دغه دا سپینه طلا ده که نه؟ او موږ زیړه طلا هم لرو، سره زر په اصطلاح. دا دواړه طلاوې دي، اما ډېر ځله دغه طلاګانې، دا دوه طلاګانې نه دي، دا ډېر ځله جوش نه سره خوري. فکر دسه سپینه طلا باید سپینه طلا سره جوش وخوري، او زیړه یا سره زر باید له سرو زرو سره. شکر دی چې دا دې ویمه، دا شکر چې دا دې نه دی ویلي چې سپینه طلا سپینه سره او توره طلا سره. او بله وردګ صاحب ته یو بله خبره وکړم، توره طلا نشته. او بله وردګ صاحب، بس ډېرې ښې خبرې وکړې، بیا نور ما نه خبرې کېږي. وردګ صاحب ته به زه یو بله خبره وکړم چې نجیبه جان همېش نه امید یي چې والا شپږم پورته رسېدلی یم، دا
دغه د یعنی هغه ستا خاصګاران سره غټ غټ خلک ګوره خاصګاران خو دې وکاوه دغه یو وجه ده خو به کرکټ وکي زه چې وادو کما نو زه به په کور کې ناسم بندار بنې هغه به کرکټ کې مصروفي دی په بندار کې مصروف نه زه به کور کې بندارو نه کوم اګه نه نه دا خبرې نشته دا دې جوړې نه ښه جوړې نه جوړې یو او دا سره نه ملاوي دا تو کرشت خان کومه ګوله په زړه کې وړه کړی خدای وي چې مونږه خبر نه سي خدای دې لمانه نه خپه کوي صحیح ده ها اوس به تر ازو ټیم ورته مون تاکه یو ټیم کارو کې بده وساله باندې دا کار نه دی جوړ کی یو ټیم ورک په کار دی یو ټیم ورک په کار دی نه ډیر ټیمونه په سوشل میډیا کې لګیا دي په دې باندې کار کوي او په دې باندې نتیجه نه دور کوي چې نتیجه ورکه څه بدلته نه ما په هر حال ها زه باید یادونه وکړم چې ټیم ورک یا ډلیز کار د انسان د ظرفیت معنا ورکوي د انسان د غوړېدو معنا ورکوي دغه انسان چې ټیم ورک کوي یا په ډله کې کوي خپل وظیفه اجرا کوي یا په ډله کې خپل موقف پیژني او هغه کار کوي د خپل لوی اقتصاد یو بل مورې څه شکایت وکړم خو له دمه ګوره خبر دا نه ده چې په دې خبرونه کې دي یا نجیبه هیروسی او یا د پکې راشد خان هیروسی اصل زنه په یم زده موږ دونه عقل روسي راشد خان په اړه دونه خبرې کوي دونه تاسو ته دونه حق لرم دی خو دې کړتو کی ښه ته خو عقل لري خو ماته اجازه نه زما دوست تم حق لري ښه زما ته په اجازه خبره کوي او زما په اجازه بس اصلي دا ده چې دغه خلک چې داس فکر کوي چې بده خبرونه کوي که زه زما ته مباسم که زړه مخرم که خاله مو تو یکم خبرونه نجيبي په نوم ده دا غلط خبره ښه زه په دې شخصا په دې باور یم زه په یو مرکز کې په پانتون کې کار کوم دا مرکز اصلا د دې مرکز مسولم بل څوک ده د دې کوارډینیټور هم د بل چا پاړه ده هیڅ شی په ما پورې اړه نه لري ما زه راغلم دا مرکز ډیر هغه و دسه شړېدلې و ډیر کار نه پکې کېده ما ورته مال دا کارول نه کوي دا د اروپونه مرکز ده ښه مثلا ټریننګونه باید جوړ شي مشوره باید کې اوسي ډیر باید هغه صفاله شي ما ورته لزی در سره کوم راځي زه در سره دا کار کوم دوی راځي څو وای د تا اتانوم پکې لیکو معلمي لیکي وای ولی مله زه غواړم د مرکز پورته سي د مرکز بده زه نه غواړم ما نوم نه ملي کوي چې ته فار لوه کوي زه غواړم مرکز پورته سي زه باور لرم چې تا خبرونه دی اریانا تلویزیون پورته کوي اریانا تلویزیون ته خبرونه پورته کوي اته کارکون کې د څوک چې تاسو په ټیم کې دي د خپل واده کوي نو ډاکټر دګ اس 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 شک نشته او زه همیشه دا خبره کوم یوازې زما او بل مسله کنه جبر شو کیته مشکل به هي که زه خبرونه تر اوسه ته او ته به دي خبرونه کې روښته کیدا کوم به خبر نه که ما په وسیله ته رشد کوی سي اته په وسیله زروشت کوی سم دا کوم بد کار دا بد خبر نه بلکې دا خبره کوم چې موږ افغانان چې یو بل سپورت نه کوی یو بل سره همکاري و نه کوی نو کله به خود یو غټ مشکل زمونږه دا بخیلی چې کوم عادت زمونږه په جامعه کې شته دا کوم احساس او دغه شی چې دی نو دا زمونږه افغانان دي تاسو وای چې زمانه شي به د تور خاورشونه او شنواړې لونګینه بس باندې کې وبګړې وړې دي او دا خبره ده نو تاسو ارته دا وای چې مونږه په خیره کې بس په یو دوټو کې راته وایسته چې څنګه زمونږه ځوانان باید د بخیلی نه خوشي سیدم او کارت ته توجه وکي چې هغه څه اولنۍ خبره چې شته چې زه فقط غواړم دا وایم چې موږ واقعا غواړو خپل واده وکړو موږ باید یو بل چا په واده کې کومه وکړو تیمور کانی خلک سره مرسته صحیح که زه واقعا غواړم چې واده وکم زه باید تاسو سره مرسته وکم ډیر ښه نو دې معنی دا چې کله زم یو کس سره موږ مرسته کوو چې هغه ودو کې هغه بل سره د سیده ډیر جوړیږي جامعې کله چې جامعې واده کوي نو موږ او تاسو ورسره چې ماتیکلی پورتزو او زمنګ هیواد ور سره مرسته کوي کزنه جبجان تاسو شپږ مرسته وکم او د تا کار په وغړیږي کومه ورځ به تاسو سره یو مرسته ونه کې زما مرسته مو کومه بل خبره چې په افتخار خو بوونه خوشاله به وکي او افتخار مو کې چیر دا زما د وطن دا نور نړۍ چې پرمختګ کوي دا هالیوډ او بالیوډ دا ورزشونه دا فوتبال او دا شین د دې ټول یو برکت هم دا مثلا تاسو د راشد خان خبره یاد کړه راشد خان خپل په ټیم باندې کار کوي دغه په ټیم کې لوبه کوي کټیم نی راشد خان به څوک ولا کوي هغه ډوډۍ سپیره ورته ونیسي انسان دا سیمه یا یلدا جان به راشد خان کباب بون بسکه او زبایما دغه پاتیش راشد خان باید خپل منیجر د خپل کوچ د خپل ټیم د خپل هیواد د خپل ولس د خپل هغه کوچونه چورته جوړیږي پروګرام ورته لوکي دغه سپاس گزاري زم تم ټول باید هم دي مونږ ټول یقینا ډیر خاصه مثال تاسو ورکو زمونږ د قهرمان راشد واکن چې هغه ډیر هم ټالنت لري خو دغه کرکټ ټیم کنه وینو راشد بچی ته لوبید نو ټول خبر هم دي تر ازي کوچ ته د چنور پلیئرز دی اکیډمي ته فرصت ته دته ورک فرصت ته دته ورک نو دغه ته وای ټیم ورک نو کله ما خپل همت د لاسمور کې لدا لاسمور کې ټول دی بریالي اوسيږي امين تو زو يلدا
ټول خانان ټول خانان خانان ټول خانان نو پلو الله مسپارم او یس وستنډي سره د دې لو بد آی تھنک نو دعا ورته کوي پلو الله مسپارم تل دی افغانستان زنده باد افغانستان.